او صاحبانو مقام محمود دویم جز لرازم قیامت پورز باندی پسرگاو احادیث او مختلف پدے کی آرا دی آرا ز صرف دعا مشہور بیانو چھ پا علم کیم اضافوش یو رائے پدے کی دالا پا احادیثو باندی پا احادیثو کی ذکر راغلے بے شک چھ مقام محمود دا مراد قیامت پورز باندی او دام دو حضور علیہ السلام صدے خصوصیت تے و بعض احادیث یہ چھ مقام محمود دا مراد قیامت پورز باندی دا محبوب علیہ السلام شفاعت کبرا دے سبحان اللہ صرف شفاعت نا شفاعت کبرا چھ دا دا طول خلق شفاعت راجم شی دا دا محبوب علیہ السلام مبارک نیم شفاعت تم نرسی او پاگی باندی دلیل ارتوائی نبی علیہ السلام فرمائی خوش قسمت ہے قیامت پورز باندی با ولی موتا پخبل عمل باندی جنت لت لئی شو نشد لئی کہ انسان سمرم نہیں کی پخبل نا کماوتا جنت لزو تو رسول اللہ مبارک پر شفاعت باندی با جنت لزو اس اگو رئی دا شفاعت کبرا نہیں نبی علیہ السلام فرمائی قیامت پورز باندی با دا جنتیانو سو صفونے علماء ناستی قیامت پورز باندی با دا جنتیانو سل صفونا زما استاد جماعت او دا مدرسے صفنا دے مراد خان کم چھ دا اللہ پا علم کے دے سل صفونا بدا دا جنتیانو یا پیو روایت کی 120 یو شل صفونا نبی علیہ السلام سے فرمائی سلویق صفونا دا جنتیانو آدم علیہ السلام نوخلا تر عیسیٰ علیہ السلام پورے دا بلا اغو امتیانوی اتیا صفونا دا جنتیانو دا بدا رسول اللہ مبارک دا امتیانو نو شفاعت تا گورا دا اتیا صفونا خو اسیزما استا پا منزو پا او دا سو باندی ندی جوڑ کری دا اتیا صفونا دا جنتیانو قسم دے رسول اللہ مبارک پا شفاعت باندی جوڑ دی سبحان اللہ نو تاوسنا ثابت شو چه دا آدم علیہ السلام مبارک اطہر اقدس نوخلتر عیسیٰ علیہ السلام مبارک پوری چه سمر نیکان صالحان اولیاء انبیاء رسولان اتقیاء ازکیاء نقبان نجباء عبدال غوثان دیر دی پا آگی زمانوں کی اگا پا سلویخ صفونا پا اللہ باندے دا اوی پا شفاعت باندے بے بخی زار شمد دا سے رسول کریم آقا علیہ السلام نا چوائی چی پا زان لباندے دا سے پاور دے چی 80 کسان و 80 صفونا دا جنت یا زان لتیار کری دیتا نبی مبارک وائی دیتا رسول مبارک وائی پا یو قول باندے مقام محمود نا شفاعت کبرا مراد دے پا یو قول باندے مقام محمود نا علماء فرمائی چا قیامت کو رزمانے با الہ العالمین خلق لدیدار اور کئی الہ العالمین نزم نصیب ابو سعید خدری تا پیغمبر علیہ السلام فرمائی دے تر تپوس کا یا رسول اللہ مبارک پا جنت کی با الہ العالمین دیدار کہو اور تا فرمائی آؤ اہل ایمان اہل اسلام مدہ الہ العالمین دیدار کا اور تا فرمائی یا رسول اللہ مبارک سنگ بیگرو اللہ تعالیٰ کو حسن پیدا کڑے دے دا سے بنیو چھے حسین حسن یا پیدا کھڑے رہے دا بچنگی رسول اللہ میں اور تفرمائی چھے دور تکتائشی کو دنیا کی ویچی آو لگ تکلیفی اچھلی امدہ سے با رب تا گوری با جنت کی سمرہ چھے دور تکلیف دے دا سے با لگ تکلیفی نور با جنتیانو پسترگو کی اللہ دا خپل دیدار طاقت اچھی سبحان اللہ او دا یاد در چھے دا نیامتم موتا تا ملاوگی دامرہ رسول اللہ پا خاطر باندے ملاوگی سبحان اللہ مقام محمود صدے رب اخبل زان راہ کارکا کما یلیق بشانی بلکل ساکتین جاگے تا سکتے سناٹے بلکل خاموشی نہ نبی نہ رسول نہ اولو العظم کی چکم پینزا صاحبان دی ما سوا دا رسول اللہ نا بلکل سناٹا بلکل سکتا ساکتین با اولاڑی رب چھ راہ کاری لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار بالکل خاموشی اعلان موقع پخبل باندے رب لا یزال راوڑے الہ العالمین سر پخی طرف باندے یو عظیم السان کرسی یو خستہ مقام رابی اڑی رب سر بی کما یلیق بشانی ہی رب دا جانب نپاک دے
کما یلیق بشانه رب ځان سره په خې طرف باندې کېږي اعلان به وکړه په میدان محشر کې دام قسم دی د زما او ستا رسول الله خصوصیت دی چې آدم علیه السلام ته آواز نشي تر عیسی علیه السلام پورې چاته آواز نشي که آواز په دغه ورځ باندې کږي امام رسول الله ته کږي اعلان به وشي محبوب علیه السلام راشه خپل رب سره په خې طرف باندې په دغه عظیمه کرسۍ باندې تشریف فرما دا به کوم منظري رسول الله مبارک یو قول دا دی چې دغه کرسۍ باندې کېناستل دا مقام محمود دی